Bismillah ar-Rahman ar-Rahim shuru pa nama da Rabbi Zul Jalal Jannat te pa har musalman der zyad khug de da sumra takal che de da sumra mandi tridi har chadi da koshish ki che jannat ughati so go pata junduni ki bukh twi ji so ko da taspo patakar pa mukhtalif wazaif dupi abar me pa yo darga ke baba sara khabar ko le mazar ke nas to ghati taspo sara me baba tase ke we arz khpal wazifa kum نوچے دری ٹولو معلوماتو کنوی خدای چھے را سڑے باچا تنیز دیشی او دا باچا جنت کے سزے عمومی بیا باچا سکی آغا جنت رولی او دا چاخپو تے ور غرزائی ایسا پلے دی کنا سوک دا چا سپلو تا ٹیٹی دیشی سوال نے پیدا کی سوک دا چا سپلو تا ٹیٹی دیشی نا خو دخپو لانده ده چیتر لانده جنت که و باچا که و ده مور دخپو لانده که دیر اگه دی خبری کم نا مختصر با ده ویما جی چه منگ چیو منگ ده وجود را پیدایو و حاق وجود ده مورو او ده منگ چی سیو و منگ ده دنیا ترالو و ده پده خپول خپودری ده لارو و ده منده ترده کو ده ده شاته یو مور بی بیوا اما ممی مور ده طولو بانه با گرانی ده چه طول ولاری ده آسی نی را گلی او پس سوک پا کمزے دی سوک روزگار کئی سوک دا وردے خواندان دی سوک سکئی منگ پاکے دا گرزو را گرزو نو دا ہر پشا مندے یو مور رکھے یو مور بیچ دا لڈاڈ در کئی نو دا دا وجود را پیدا چے پا وجود غوزار کئی نو دا دیرا بدا خبر دا چے ما زر کم ولار دے زم جزد دا مور پا تمہید کی سس ہوئے ما ابا کم می خود او ٹیم دا سے دے چے ما نتیاری کی گی زب دا خبر خبر لوار رکمو دے کاشف سربم خبر کوما قدر منو دا مور وجلے دا ما دل دا تربوزا کچو ما یاره دل مخ پټو ما ما سچو وارث خان ته گزارش وکه غریب مخ ولا پټ کی وی ما وتا واچو دې په جڑا شو کاشف ما ته تربوزا کی وی چې ما د مخ نه لا نقاب لرکا ما یې خډې رخه دا یار دا والا رول می ډیره مې نبانی دا تاسو خو بدل یو سات پس ددن کوم چې دی ولی د خپل مخ پټول نه غواړي بهرال وارث خان یو جهان مننه ډیره شکریا ابل زلزلہ رالا او دا زلین وی لکشن مخ کی ما سره دا خبر شیر شو چې چا مور ویشتا نو دا خبر ٹھیک تا جی او مرزم هم ولاړ دی معلومات را لرا کی یو جهان مننه دا زلزلې په ورځ باندې تقریبا 5-10 منټ مخکې کاشف خپل مور مړکا دا دې پیو کو تماشا باندې لګېدلې واپسینا مونږ ته اطلاع را لاله د سټې کې ورسې دم دیمو مرست کو هغه مو پوسټ مارټم لولې گلا دا خدای متعلق مونږ تل تخلق وې چې دا دونه دیندار و چې اوسم د قران ختم کو او محلت مالکی چې کوم دا غي د وس مطابق څه شی وغه وې شلو ختمه د قران کو او دا کاشو په خپلم دا مری چې زما مور ډیر زیاته نیکه خدا و دا لکه خلک هم وای مداغې د وجه نه کتا سو خیال کړي 5 منټ بعد بیا زلزلہ رااله او دا مور خپل اند اسیم جنت ته د مو پیغمبر علی سلام وای کچره زما والد ژوند دی او دا ما سوتن په فرض ولاړ وي او غي आवाज کړي وي چې محمد نو ما به فرض پریخو او غي د پاره مې را منډ کړي خپل مور ته حاضر شوی ما او دا دونه بدبخت لري او مونږ خو چې کامیاب یو نو د مور په دواګانو باندې یو دا خپل ځان واخلم زما الحمدلله مور ژوند دی چې موږ سهار راوځو د کور دیوټه نن واغو چې الله دې ملشن الله تعالی ټول ورځ مو ملي او موږ ډېر د پولیس نو کړی تاسو پته رسونه ارزه پکشته بالکل خطرم بالکل جی دا ته جی چې شاته موټیو سو وجه سو جی چې ته مو مړ د دې هو غریلو مسله د خدو د مور خپل کې لګی دنه هر وخت به جنگ جګړې وي د دې وینا مطابق نو د دې د وجه نه د فایر کړي دی خو چې مامور نه وښتا خو بس مور لګی دا نو وښتل خو بس وږي پسینه لګی دا مخمخ لګی دا دغه مسئله وای جی یو جهان من وارث خان ډیر ډیر شکریا زه وړه شاندا ما علم قدر مون کشف سر خبر ویلکم پاکستان انٹرنیشنل کارگو د ټول پاکستان آزاد کشمیر او انډیا ته درشلنا تر درشل د کارګو سہولت د ټول مسافرو لپاره ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو ستاسو په غوښتنه هم سمندري او هم هوائي کارګو پاکستان انټرنیشنل کارګو نوم د اعتماد غر دیشی او زما په وجود دی رو غرزیگی یو ډیر سنگین دیوال دیشی او شاتر تیز غلبیل غلبیل شم چه دا بم بارود دیشی او زما په سینه دی او دزیگی چه زری چیری چی شم چر تمی سین یو سی او کبان او مئی می تیکه تیکه کی چه می زرا معلوم نیشی
داسې شم چې لوګې شم چې څوک را باندې د جنازې مونځ ونکړي داسې شم چې بالکل بینومه شم بیسلی شم داسې شم چې خلک اړوي نه چې کاشف په دنیا موجود وي دا د دن چې کوم احساس دی دا مالک شاندې په جذباتي ټکو کې تاسو ته کې خودم په دې سنټر جیل کې به ډېر خلک چې هغوی به جرمونه کړي وتلی به یو یقینان چې د خپلو ملګرو سره به داسې خبرې تېرې کړي یو به چې لکه تاسې کړي بل بوتي چې ما دا کړي بل بوی چې ما کنډر کړی دی بل بوی یار ما قتل کړی دی بل بوی زما دښمني وه بل بوی یار ما په شاملاتو ډس کړی دی خو چې خبره دله راشي دې بچپ شي نو ټول بده ته ویل کړه تاسې کړی دي دې بچپ یې چپ چپ یو نه غهانی وې او کریک کی او منډ وکی خاله ویل کړه دا ولې وای وای دوی مور وجلې د جی مور دوی مور وجلې دا اشرف سنگ خیر دې جی شکر دې خیر او جی پاک دمن مور دې وړې مزګزار مور و وارس خان و رښتیا او جی ډېر مزګزار مور مې او جی څومره خويندې درې خوريانې مې دی یو وفات شوی ده او درې روريان مې دي بال بچ تشته او جی سونه یو مې لور ده یو مې زوی ده دا څه چل شو کاشف دا زبر نه راغم جی اوخه خور مې راغلی و مشرا هي سودا بس واسو لم زتلم سودا مې راولوله چې بار نه راغم نو کور کې شور چې ګیټ تر ورسم شور زنه نو چغوي چې زره نن وتم ما وتی د څه چل لینو یې سم نشته دی ما ته بیا مې زه سید چې سنشته خو چې ما په زما کو کتل زما کما نه مټي پراته وا او مټر پراته نو اينه مخ کې ما مور لاس وجت کړو په دې ما نو ما ته چې سنشته له دار سوالي په زما کما نه پراته دي خو ما له بیا م غوونه کو بس دې کې بیا مې چې کم نه مور چې کم ده بس خبره شروع کنو خو مور او خزم خلوا شوله چې خو یې واچول نو ما خزم باندې ورمنډه کما واله خزم چې واله غما نه مور بلار خلاصه کا خور مې مرا بس دغه اخواګه چغه خواګنو بس او خزمې ما مور کړه بوده بس په دې مال غوسره غا د منچ متر واغسته بس ما وی زبا وې پیری وک زمانہ مطلب نه چې زما خپل مور چار واسه مرګ د پاره ما نه ورا واسته ما وی زبا دا وې پیری وک چغه سوري به بند شي ډېر زیات چغه سوري وي ما مرګ د پاره نه ورغسته چې زه بیا سو کولم مرګ د پاره ما نه ورغسته چې ما څنګه د څنګه بس لاس کې مې ډا شو بس بیا په ځان نیم پوه شو چې مور ته مې کتل پس مګه پرتا و ما ته مان چار سب لړ کل مور مې چې تا کا بس خو ته مې اله مې پاس زر کا ټول وی ولګې د ما وته پته نشته پرتا غو چې ما او چې تا کې سینې ته مې راجوخ تا کا بس دا کزې مې ټول دی وینم لون شو بیا په ځان نیو پوه شو ټول الار مانم چغې موالې د هر سم کړي دي هسپتال ته رسېدلي وو بیا هسپتال ته جو رسېدو هسپتال کې بس خور را سره وه هغه م ایمرجنسي ته بوتله لا ډېره زیاته اوږده شوې وه او هغه م چې هغه دغه کې واچوله کټ کې هم په منډو منډو بوتله چې څنګه ایمرجنسي ته زه ورننوتم زما سا بیخي نه وه زه راپرې وتم خور مې هم چغې والې او بس جما اخوا پولیس والا بوت لم سپارچه را لیکل خو جما مخ را واړو نو مور نه میزنه تړلی و بیا زه بازار نیم پر شوی دي زما دا مطلب نو چې زما د مور لاړ شي مونږ هیڅ کله نه غوښتل زمونږ مور دې زمونږ مور به داسې ځي مونږ دا نه ویل مونږ مور ډېره کړېدلې وه اخري وخت باندې بس مونږ وکړوله دا خو انا و زمان دې مور لاړ شي مونږ دې مور نه لا وای سو غم نو ټول غړ خاندان هم دې چا اوس پورې سینې د نیوران دې کړي بغیر د مور د پلان نه کومه ماګان مشته دې ارزه مشته دې خو پسر اوس پورې مول جام لاس نه دی خي دا کمی سینې پتا او چتر غټ شوی کاشفا او دا دون وجود له خدای در کړي دې نو پاغه سینې باندې ګوله چلول
دا خو ډیر ګران کار دی او په دې لاره باندې چې کله دا ببو د خپل مورکې تا سره وه نو هغې څه خبرې ترې کولې کاشفه نه جي په ټوله لار مې ځان لره جوخته کړې وه مچیګانې مې دی اغستې خبرې مې ورسره کولې خو هغه بیخي غږ نه کولو وارث خان زما دومره یقین دی د مور په مینه او په محبت باندې چې مور خو بچونکې خبرې نه کولې خو دن نه به که څه لږه ډېره هم پیدا نو یقینا چې په هغه مرګیجن حالت کې به هم وارث خان د خپل زوی ته دعا کړي زما دون یقین دی د مور په مینه باندې چې په هغه وخت کې به هم ده ته به دعا کوله چې الله زه خو ځم خو زما د بچو بختنې ګهبانې دا مور رشته څه داسې وي کاشفه دا راته ووایه چې د مور خو به سره ډېرې غریبې او نستې او تړتکې سختې هم تېرې کړي ډېرې سختې تېرې کړي خان تا دا د ښځې هم ګزاره نه کوله زمون ښځې چې کم دی نن سبا دا ښځې چې کم دی دا سر تیزه دي سر تیزي نه په کار کور کې سر تیزي چې کوي نو بس داسې به ملاتي ښځو ته نه دي په کار چې یو مشر دلی یو خبر وکړي په کار دی چې تېرېږي بس زما مور راته خبر وکړه بس هغه ولاړه غوږ یې نه کولو خو ولاړه وه مې په مور بدې لګېدله بس هغې څه خبره وکړه ما ور منډه کړه بس هغې باندې ما غزار وکړو په دې ما له غوسه راغله او دا به ډېره وړه خبره وه چې د خوراکۍ برداشت نه کوو د جنګ ته جوړ شو خبره په د مور په مرګ ختمه شوه هیڅ خبره نه وه داسې خو هغه مټۍ چې کوم دا زما وړه لور د هغه نیا او په نیا ډېره ګرانه ده ډېره زیاته خوخه وه زما دا لورو نه راته چې اوس په کور څوک ساتي د ګټې وټې مو نور څوک شته کاشفه هیڅ څوک هم نشته پلار مې صاحب بندي ده هغه چې بس دې ځنه دې ګېټه پورې هم لاړ شي نه ګرځېدی شي نه څه نه شي ستا خپل بچي ستا سر تړلې تور سر او ستا خویندې دغه شان پاتې شوې او جیب نه سي پاتې شوې نو بقول ستا چې ستاسو په سر لاس کې خدو ولم څوک نشته نه سلسله به څنګه چې ته لاړ شي جیل ته الله شته دې خان بس الله شته دې کاشفه دا راته وایي چې په دغه مسلې راځي تاسو ریکور کې داسې تیارې تماچی خي لکه د برفیو د مټی په شان پوتی زه خو اکثر خبر کوم وارث خان چې مونږ ټماټر او آلو د پاره چاړي پسې ګرځو او پسې درې منټه کچن کې ګرځو ستاسو راته ما چې ولې داسې صفا او مخامخ پرتی قربان دا د سکارو چې مال یو کس راکوي دا مال خرڅه کور کې مې بیماری ده او ما وتی سید ما ته واغستن جمع ورځ واغه ما درنګ کوی واپس را لروړه ما وی سید زلالم سخر کړه ته مان چې مې یوړ غل چې ما رنګ غوتلې او چا کارلا جمع ورځ وا نو ما یو زړه کې ویراشه د تمانچه ولې دلته پرېده بیا مې سوچ مې وکړم مې راز ځان سره یو څه یعنې ما دا تمانچه وړې وه چې ما زه څنګه راغم کور نه ما داسې په بکس باندې کېښوا بکس باندې مې کېښو خیرا له پیسې راکړې او زه لاړم بار دکان ته کاشفه د پلار د صاحب بندي دا خو بس ختم کړه هغه دې مو سره بس مړ کړو او جی هم مشکله ده بس مور مې جمله شوې د لکان نه شوې پلار د مرګ هم نه دی راغلی پته نشته روریانو ته مې مرنګ کو پته نشته چې هغه چېرته تللی دی روریان مې وای مونږ تم پته نشته دی او پلار مې نمبر یې بندي دی وسا بندي دی پته نه لګي چې چرته به پروت دی ته ماته داسې جنگیالی او داسې روان هم نه ښکاري کاشفه نه جی داسې کله چا سره نه جنگ کړی نه څه بار د کپېله ظلم او بس داسې په ګراګیر شو خان قدرمنو د کاشف ټول داستان تاسو ورې د ماین ټرپټم نه کمای چې د خپل ډ بڑا سو بس یو تاسو ته کیدی دوه دوه خبره پکې را لې خدای شه تماچی کور کې مخامخ پرتی وي یو خدا خدا غې نم غټه یو خبره چې نن د وکړو دا خبره بالکل ټیک ته چې اوسنۍ ښځې گزارې نه کوي او دا خبره بالکل ټیک ته نو والدین تم دا گزارش کوم چې ستاسو د لور کې دا ستاسو سفیر د بل کور ته چیزی نو دا به خلک تاسو چې دا پلان کې لور د دونه پکې سړی توپ دی او که ډیره بے خوندې وي یاره دا پلان کې لور دا وي خدای دې وسره پیږي موږ له بلا را کړی دا قدرمنو د خپل هم قلا ده هم بلا ده پښتو دا یو متل دی او ما د مور د خولې اورېدلې چې هم قلا ده هم بلا ده د دې خپلې خولې ډېر زیات خیال کوي بیا تور سره چې کوم دا زما دا پروګرام ګوري نو هغې ته دا یو زه گزارش کوم چې تاسو په دې خپل ژبه باندې لږ قابو ساتئ مشران به خبرې کوي مشرانو سره د ژوند تجربه وي دا ای به یو خبره ترخه وي خدا اوړې یاد ساتئ چې دا تاسو نوړې زرته یو خپل خبره کوم وخت د محمد وارث خان تاسو به اوس حیران یې چې زه به د خپل کور خبرو کوم بهر نه ځم چې دوه سوه خبرې په ما بدی لګي خو به زه برداشت کوم د هغې غټه وجه دا ده چې کور کې به تیس مارخانی د ځان نه جوړې کور کور دی وارث خان چې کور ته لاړ شي د ده نه هم تپوسه کوي بس بیا سي ما ته چې خپل زوی وي چې بس بابا اوس زه به تکته شم په دې ځای ګرځم چې کور ودانې څه خبرې کوتهیم بس ته بالکل ټیک وې دغه یو تور سره تاسو سره په کور کې ناسته که یو دوه تیزې خبرې موکي نو دا وړې خو هغې ته دا گزارش ده چې بهر نه کم راغلي دي دا ټول ورځ په مزدورو ګرځو راګرځي چې کور ته راشي نو دا کور خو هم د دې یو واحد ځای دی چلته به کینی آرام به کینو چې هغه ځای نه میدان جنگ جوړي نو بیا ته دقه شان کیږي
چې دا سړی بخپل پاک دامنه مورولی دا هغه خوراکې دا وجه چې کوم د په نوم د په کور کې نه د بچو مور ده نو اوس وګوره قدر مونو چې دا هغه خوراکې لکه بل د هغې خپل خاوند هم لاړه جیل ته بچی مغې ته پاتې شو څوک پیسې ساتي په کور کې دوه درې خویندې هم پاتې شوې څه به کوي د ده چې کوم پلار دی رساپندی مریض دی هغه به څه کوي نه دا څه دا چې راشي نو دا دا کوکې ده نه خویندو هم دا گزارش کوم چې تاسو په خپله ژبه باندې قابو ساتئ ستاسو د وړو وړو مسلو نه سړی ډېر غټ اقدام کوي چې د هغې بیا واپسي نه کېږي خا کاشفا وخت ته مخامې دی او د الله تعالی نه ډېر استغفار کوه چې ته جیل ته لاړ شي صحیح ده صحیح جی او کاش وارث خان دی به هم یو ځل راشي کور ته ټیک ته جی کېدی شي چې پلار یې معاف کړي او راشي دام کېدی شي خو چې دی کله کور ته راشي قدرمونو نو دی به کور ته نه راځي دی به خپل کورنما کور ته راځي خو به په شان د قبرستان وي ځکه چې په هغې کې به هغه باچه خنی وي چې د چا په دعا دی شهزاده و نو ته د نن نه پس د کلي ملنګ شوې د کلي خیرمار یې ته چې په لارو کوڅو کې ځې نو په سر ګمز مو د خاورې ریک په دې خپلو ویښتو کې اچوه چې خلک درته وایي چې لکه دا ولې ته ورته یار ما مور وجلې ده او اخري خبره کوم وارث خان زما مور په دې لارش کې مړه شوه نو زه په موټر سایکل چې مړه شوه نو زه کور ته تلم ما ته وایي چې مور دې مړه ده خیر ما خو چغې سوري ووالې خو زه موټر سایکل ته کېناستم په دې باچا خان چوک کې مې یو دوه کسان په موټر سایکل ووال ما ورته یار خفه نه شي مې زما مور مړه شوې ده مې زما مازغه کار نه کوي هغه لکان وي پرېده وي ودې پرېده چې ځي هر چا ته پته لګي چې دا اوس لیونی دی دا د مور تکلیف والی دی نو ته د هغه تکلیف سره مبتلا یې ځکه چې تا خپل کائنات وجلې ښه کاشي صحیح ده جی استغفار ډېر کوه چې الله دې معاف کړي صحیح ده جی صحیح ده جی تم چې لاړ شي نو هغه مشر قیدی ته وایي یار وایي ما ته یو ځای پرېده چې د شپې تاجو ته کوم چې الله معاف کړي صحیح ده جی خپل وجود قاتل صحیح ده جی ډېره توبه وباسه وارث خان یو جهان مننه ډېره ډېره شکریا یو جمله او د خبرونه سر ته رسي مونږ ټول چې بام ته رسیدلې خپل مقام ته رسیدلې اے پشا یو بیبي وا یو امي و جی یو ادی وا چې داغه دعا وا مونږ پسې وا دی دی بل نه تړي دلته چې کومه ګولې راځي هغه ته د مور دعا ولاړوي چې مور د نو هر سي دی او چې مور نشتا نو هیڅ نشتا رب عزوجل دې مونږ خکولي کی همون دې داسې نه کې امين وایي.